والعاقبة للمتقين. قال الله تعالى في كلامه المجيد: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم مسلمانانو، الله جل شانه په ایمان والا باندې د رمضان روزي فرض کړې دي. د دې روزي سبازي مسائل دي چې د هغې پیژندل انتهایی ضروري دي. د هغه مسایلو نه یو مسله دا ده چې زنانه په کورونو کې سالن پخوي، نو کله د دې مالګه چې کوي، کله دې مساله چې کوي، کله دې ذایقه چې کوي، نو په دې خو روزه نه خرابېږي. نو جواب دا دی چې په دې باندې روزه نه خرابېږي. زنانه کله سالن چې کوي، مالګه مساله وغیره، نو دا پرې ژبه باندې کېږي او چک به یې کړي، او بیا چې کومه د ذایقې دپاره پرې ژبه باندې ایښي دا واپس توکړي، نو په دې باندې روزه نه خرابېږي. دویمه مسله دا ده، یو سړی بیمار دی او په غاښ باندې درد راغی، ډاکټر له لاړ، غاښ یې وچته، نو په دې روزه خرابېږي او که نه خرابېږي؟ نو په دې باندې روزه نه خرابېږي تر هغه وخته پورې چې د غاښ نه دایې نه معدې ته نه ایتل، یا هغه دوایي چې ډاکټران یې استعمالوي هغه د معدې ته لاړه شي، نو په دې باندې هله روزه خرابېږي. ګنې په دې غاښ ویستلو باندې روزه نه خرابېږي. کله د سړي خیال نه وي او د سړي د اورۍ وینې شي، د دې نه وینې روانې شي، غاښونه یې پهینې شي، نو آیا په دې روزه ماتېږي او که نه؟ نو که د هغې نه چېرته لږه شانتې وي او معدې ته هم لاړه شي، نو په دې باندې روزه نه خرابېږي. سړی خبر نه دی او خوله یې پهینې شوې ده او معدې ته یې نه لاړه، نو په دې باندې روزه نه خرابېږي. اوس دا خوله یې دونه ډېره وینې شوه چې دا لاړې پکې لږې ښکارېدې او د هغې نه ډېره ښکارېده او معدې ته لاړې، نو په دې باندې بیا روزه خرابېږي. او یو بله مسله، یو سړی دی او روزه دی او د ورځې وده شو او ده ته غسل لا پېښ شو، غسل پې واغوښته، نو دی به څه کوي؟ لاول خو دا چې په دې روزه خرابېږي او که نه؟ نو په دې خو روزه نه خرابېږي. چې وده دی د خوب په حالات کې ده ته غسل لا پېښ شو، نو په دې باندې روزه نه خرابېږي. نو دی به چې څنګه راویښ شو غسل به وکړي، عام غسل چې څنګه کوي، خو غړغړې او پوزو ته اوبه اچول په مبالغې سره به نه کوي. بعضې خلک وایي چې دا به د ماښام نه کوي، خو ماښام ته پکې ضرورت نشته دی. اوس د پېشمني په ټیم کې یو سړي ته ضرورت راپېښ شو، که خوراک کوي نو لامبل چې دي د اذان نه وروستې کېږي، او که لامبې نو خوراک بیا پاتې کېږي، اذان پې ویلی کېږي، نو دا به څه کوي؟ نو لاول دې خپل خوراک وکړي، پېشمنی دې وکړي، او د اذان نه پس دې خیر دی بیا ولامبې، او که ټیم و نو بیا دې که خوراک مخکې کاوه، که غسل مخکې کاوه، هر یو دا کولی شي. بله مسله دا ده چې د ځینې بیماران داسې دي چې په هغې باندې روزې نیول دا لازم نه دي. لکه یو زنانه ده، مرضعه زنانه چې خپل ماشوم بچي ته فی ورکوي، نو که دا زنانه پوهېږي چې زما د ماشوم ته د فی نه ورکولو د وجې نه نقصان رسي، نو که روزه نه نیسو نو خیر دی، بیا به قضا راوړي. او حامله زنانه ده چې هغه په دې پوهېږي چې زما د ماشوم ته یا دې زنانه ته په خپله په روزې رسولو سره نقصان رسي، نو خیر دی، روزه دې نه نیسي، بیا دې د دې قضا راوړي. او بیمار انسان هم روزه نشي نیوی. هغه بیمار انسان چې ډاکټر وله مشوره ورکړي او د ده غالب ګمان دی چې زه روزه نیسمه، نو ماته نقصان جوړېږي. لکه په دغه بیمارو کې یو د شوګر مریض دی، نو د شوګر مریض ته د خوراک ضرورت یې کله نه کله په هغه باندې لوږه راځي، چې که خوراک ونه کړي یا خوږ څه شی ونه خوري، نو بیا په ده باندې بېهوشي راځي، نو دی به روزه نه نیسي، نو خیر دی. خو د دې روزې به بیا فدیه ورکوي. مسافر دی، یو سړی دی د سفر په حالاتو کې روان دی، روزه نه نیسو نه خیر دی. خو هغه سفر چې په هغې کې مشقت وي، تکلیف یې پکې ورته، او چې مشقت پکې نشته دی، تکلیف پکې ورته نشته دی، روزه یې ونیوه، نو دا بهتره ده او افضله